او دا خیبر سهار د جمعې ورځ د خصوصي خبرونه تاسو ګورئ چې او مون سره فضا بای جاوید فضا بای او نازی اقبال ناستی او کدرمن کتون کو چه تاس او سستوی آن کری نتاس تا دا خبرو کم چه نازی اقبال دا شو بیز دنیا تا دا واپس اعلان کو جی او دا خوب آواز اوز بتاسو جی دنیا پا هر یو حیواد کی جی او ردیش او دیر خ خبر دا آغا تیم کی پا نازی تاسو دا خبرو کم چه آغا تیم کی ستاسو زر دیر زیاد خپاو تاسو خپاوی چه کل تاسو دا اعلان کو ستاسو مجبوری و ستاسو سرداس حادثه و شوا چه تاسو دا خپل دا ماشومان کو زمانده دا اناؤسمنتو کو موز دا تاسو دا ویم جی چه واپس اعلان چه تاسو اکنو اس دا سا ایسا ساتی اس سوچ کوئے اس اس دا سوچ کوم چه خ شاعری مطلب گورم اغا ویم عوام خوشحاله شی تاسو خوشحاله ایز رو نکنه ډېر خوشاله مولا واپس باندې ډېر خوشاله تاسو خوشاله زه را چې عوام خوشاله دي زم را زم خوشاله ها لکه تاسو دا غنه چې تاسو اوس دا عوام سره بیا یو ځل جی مخامخ شوی جی او بیا تاسو دی عوام سره زه وړر علی شم نو زه نه غواړم چې زه دې نه جدا شم صحیح ده دا یو خاندان دی او بالکل فیملی بالکل بالکل جی ابل دا وایم چې زما د خپل نه زیات عوام ما سره ډیر مینه کړی دی زیات د کم کم ملک والے دی هغه تاسو سره ډیر زیات مینه کړی چې په هر نړۍ کې د دنیا په هر ګوټ کې پښتون دی نو زما را سره ډیر مینه کړی جی او دې دوران کې چې تبار ملکونو ته هم تاسو وزټ مزټو کو لاړی تاسو دا چې کله دا درې سلور میاشتې خو به دا شې شو سلور میاشتې خو به دا ما ته یاد دي چې کله هغه کلپ راغی ما وکتو یوټیوب باندې نو خدای دې دی چې کوم داسې تاسو وکړي چې ډېر پکې داسې وو چې خوشحاله ډېر زیات خوشحاله وو نو هغه دا کار کړی دی کلیپونه چت کړي دي په هغه فیسبوک باندې یوټیوب باندې هم مشهور دي که نه اوس به دا کلیپونه ګورم چې دوی به سونه اچي که نه چې دا واپس نه نه کلیپونه نه اچي هغې هسې یو ډېر دا تپوس کوم چې دا یو خو دا چینلو سره ستاسو ډېره زیاته مینه د پښتو چینلو سره او نور چینلو سره هم ستاسو ډېره زیاته مینه ای وی ټي خیبر سره ستاسو ډېره زیاته مینه نو مستر آباد څه پوزیشن دی هلته خوشحالي ده هلته خفګان دی هلته څه پوزیشن دی دا به د دوکان نوم به نه اخلم د چا نوم به نه اخلم خو هسې یو صورتحال تپوس کوم هغه طرف نه څه ټلیفون مله فون راغی یار ځینې خلک خوشحاله وي او ځینې خفه دی او زما رورم دی زما مشرم دی زما هر څه دی اقبال بھائی ما سره لکه د هغې ما سره ډېر هیلپ کړی دی صحیح نو ډېر زیات خفه وو چې کله دې اعلان وکړ کنه چې موږ داسې په یو زما مرور دی ما ته یې کور دی ډېر قدردان انسان دی ښه جی نو هغه ډېر زیات خفه هغه ډېر زیات خفه دی یو هغه خفه او یو هغه خفه نو باقي هر سړی هغه پوی وو لکه چې هغه خفه وو په نور نه هغې ته لکه حالات پته وو بالکل ها ٹھیک شو اوس چې واپس راغلم نو ډېر خوشحاله هم دی اوس ها خوشحاله دی نور پکې زیات خفه وي بیا نور خفه نو چې استراحت سره مو بجا کې نه نه راشي یو جرنل خبره کو عام خبره کی کنه بیا لا غیر زمون دې نه ټول زمون نه دې ها خو لکه زیات تعلق زمون اقبال بھائی سره دې ها ها جی دې دې زر زر خفه کیږي دا تاسو ته ها دې زر خفه کیږي ا بیگا نه بیگا وین چې دا تیر پروگرام کې ما ذکر کړ نو ډېر زیات خفه شوی وو ډېر زیات جناب موږ سره یو کال دی کال اپ موږ کال کې به دا ګورو چې موږ سره دا وګا واسیا دی السلام علیکم وعلیکم السلام قاضی ته السلام علیکم څنګه جناب زه د خلاص زه د کومې نه دي تاسو په خیر راغلی وو جی څنګه تاسو خیر کې رته جی افغان خبرې کوم سو درم جناب افغان سر تاسو جی افغان پاکستان د ټول سره دونه څنګه دي تاسو څنګه تاسو دوه کړن ګور دو ډیر خیر خیریت ته او ډیر زیات مننه کوم تاسو زمونږ کال ملو شو جی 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 دا بس دا هغي کوشش وینم کوشش کاری او کار کې دي شي تاسو سره چې کوم ملمانه نه چې جاوید فضا صاحب دې تاسو نازې اقبال نه جی او زمونږ طرف نه سلامونه قبول کړئ وعلیکم السلام او تاسو په لغوه خیر ته باندې ډیر افسوس کوم مننه او زه نازې اقبال ته دوه خبرې کول غواړم جی جی او کې جی چې تعالی چې الله تعالی دا اواز په حواله کوم عزت شهرت او نوم درکړی دی شاید چې په دې دور کې بلې کومې سندرغاړې ته نوې نصیب شوې مننه دا خبره په ډېره دعوه سره کولی شم چې د یوویشتمې صدۍ ګلنار بیګم یې او حقیقت هم دا دی
خو ضرورت ته وی خبرې دې چې د شاعرۍ د انتخاب په وخت احتیاط نه کار غوښتل پکار دي نو ډېر زیات خوند به وکړي بیا به نازې اقبال یو تاریخ جوړ شي داسې تاریخ چې پښتانه به پرې نه یوازې فخر وکړي بلکې ناز به پرې هم وکړي ځکه چې د دې د آواز په برکت به زموږ معاشره د ډېرو تیارو نه راوځي دوی به داسې شاعري وړاندې کړي وي چې په هغې کې به پښتنو دپاره یو پیغام وي یو مرام به ټاکلی شوی وي او د مرام ته د رسېدو حوصله به پکې بیان شوی وي ستاسو آواز د پښتنو یو تاریخي امانت دی د لر و بر پښتنو یو تاریخي امانت دی او انشاءالله چې لر و بر پښتانه به په تاسو ننګ کوي ستاسو یو ویښتم څوک نه شي کولی او په تاسو به ټول پښتانه ننګ او ناز کوي انشاءالله او تاسو د دې دور ما استاذ وی چې د دې دور د یو ویشتمې سره ګلنار بیګم اعزاز تاسو له خدای پاک درکړی تاسو به شاید چې دونه پته نه وي چې څومره مونږ ته پته ده بلکل تاسو خپل آواز داسې نه شئ اورېدی لکه مونږ چې څنګه اورو او زه په اخره کې قاضي صاحب دا یو خوشخبري ته استوروم د افغان ویلفیر ټرست پښتونخوا د اړخه د باچا خان ادبي مرکز سور پل پښتونخوا سرپرستی اعلی د قاضي الحاج پیر امامت صاحب ټاکلی شوی دی صحیح دی ډېر ډېر مبارک شي جی ډېر ډېر مبارک شي اجمل خټک ادبي مشال ریاض ټول ملګري مینوال او صدر ښاغلی جمال یوسفزی او جنرل سکرتر ښاغلی بابر شاه او شاه خسرو او هغوی ته د سرپرستی اعلی په حوزه سنبالولو مبارکي وایي ډېر ډېر مبارک شي ډېر ډېر مبارک شي افغان لالا مرکز سور پل ډېر ډېر مبارک شي تاسو څومره دا چې کوم باندې وي کابینه کسان را ښه په ون نه دی ښه ښه زما ټولو ملګرو طرف نه د احمد الله صاحب د طرف نه جی جی طرف جی ډېر ډېر مننه ډېره مهرباني فام ډېر مبارک شه ټولو ته ټولو ته جی او افغان لالا نه خو ما شاعري اورېدو دوی ډېر زبردست شاعري هم کوي جی خپلې شاعري دي ځکه خو دوی شاعري په حوالې سره تاسو ته وایي چې لږ انتخاب کې به تاسو بیا به د دې شاعري هم ووایو نو افغان لالا تاسو به اوس ځان تیار کړئ جی چې دا نازې اقبال دا خبره کوي چې ستاسو شاعري به دوی وایي چې تاسو به وایي بلکل بلکل ښه په مینه او نو بس دا شاعري به جی تاسو به مونږ ته لېږئ نو بیا ان شاء الله تعالی دا وکړو جی ستاسو یو جهان مننه ډېره مهرباني دا چې سونه د صدر صاحب ته ډېر ډېر مبارک شه جی پیر صاحب تاسو ډېر ډېر مبارک شه نور چې سونه د کابینې کسان دي هغه ته ډېر ډېر مبارک شه ښه جی دا بل جی خبره وکړه کنه چې ګلنار په ښه شاعري انتخاب و ده صحیح ده مونږ ښه شاعري انتخاب کوو کوشش کوو خو دا صفا خبره به درکړم زموږ د فیل دا خلک چې دي کنه لکه زه هرې تور سرې ته هر پیغلې ته هر جنې زما خویندې دي زه هغې خپلو خویندو غوندې ګڼم ما کې هغه خبره نشته چې یا زه جالس شم یا خفه شم ولې ستاسو مخکې خبره وکړه چې الله پاک یو انسان له عزت ورکړی نو څوک ترې اخیستی نه شي کنه هر سړي له په خپل ځای الله عزت ورکړی دی څوک هم د چا نه عزت نه شي اخیستی هغه شی نو زه هرې پیغلې ته هرې تور سرې ته دا وایم چې په داسې انداز دې فیلډ ته راشئ چې زما نه بعد هم خلک وایي چې واقعي د نازي اقبال نه بعد دا سینګره ډېره ښه سینګره ډېره په پرده کې ډېر په حیا اوس تاسو ته پته ډانس رواج غوندې جوړ شو که نه که سړي دي او که ښځې دي که نه نو چې چا به ډانس نه کوو هغوی هم ډانس شروع کړو د هلکانو کښې در ته وایم که نه زیات تر بویو کښې قصور د دوی دی که د نشر آباد والا چې کوم خلک دي دا هغو دی نو زه به څه وایم لکه هسې خفګان جوړ وایي نه نه دا نه وایم دا ګوري چې تاسو دا اوس نن سبا دا رواج راغلی دی زه دا هم نه غواړم قاضي صاحب که نه چې زما نه یو بنده په یو خبره باندې خفه شي که نه خو خبرې خو مې ډېرې په زړه کښې دي خو یو نیمه خبره ترې نه زړه مې صبر ونه کړي نو هغه ووایم زه کوشش کوم چې هغه خبره بار راشي نو ما دا خبره کوله چې دا چې کوم طریقې سره دي بې هنګم ډانسونه او هغه حساب سره لکه دې سره زمونږ په نوم لکه داسې خبر نه ده الله پاک انسان له نوم عزت ورکوي خو لکه سبا داسې وخت هم راتلی شي یا زه یو فنکشن کې یم یا یو شو کې یم او د هغې نظر عوام ما ته وکړي مثال ټوله ته زه معلوم یم چې څنګه که نه ما شروع نه داسې کله نه دي کړی زه خو د ګلنار په کشور په کوشش کوم چې د هغې په قدم باندې قدم کېږدم زر زر به تاسو ما ته یو جواب راکوئ یو ټېلېفون دی تاسو چا نه جلس یې زه هېچا نه یم ٹیلیفون دے السلام علیکم السلام علیکم جناب السلام علیکم وعلیکم السلام جی آواز چاہ دیجیے
هلو السلام عليكم. وعليكم السلام. هلو خجي لما واد راجي تاسو جي جي تاسو بس راجي خا نو کم زينا خبر کوي تاسو هلو خا جلیل سے کوشش ہو گئی چې دا کال بیا واپس ملاو شي دي کې ډیلی ډیر زیات ته تو الله پاک تاسو در کې جنو کله کله موږ کې دا سه خیال راځي دا سه ګمنډ غونتي غرور غونتي راځي زين نه جنا نه شکر د الله غرور انسان نه دي پکار چو کیو اصلي الله دې کې دا سه چې زه خو ډیر غټ سم نه جنا نه زه هر وخت د الله نه شکر وباسم هر وخت شکر الله بل کال دې موږ سره السلام علیکم. السلام علیکم جی. دا من منګره منګره کالز بی دا کو الله دې پکې خیر وکړي. السلام علیکم. ها دوی څه کوشش وکړي چې اول تاسو ولته واوري کنه بیا مونږ ته ډایرکټ کوکې جی. ها جی تاسو دا پرسنل دا تاسو جن طرف ته مرا ځو کدر مونږ ته کوم کو د دې نازي په کور یو وسول دی ز اول نه خبرم کو اوس لک پکې زیات بلی یو کس ته جی زما ډېر زیات خوښ دی د کور کې بلی مونږ نه شي جی جی بلی خدای دې سره زما رشته هم جوړه شوې ده ماشاءالله. او بل دا داغې خور ما خپل لیور ته کړې ده که نه؟ ها جی ها. او بل ما ته یې خور ویلې ده ډېره وفا یې راسره کړې ده. وفا او دا وفا به قایم ساتي بلی جی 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 انشاءالله. داسې نه چې بلی نه به چېرته ګیله جوړه شي نه جی نه. تاسو وایئ چې ډرامو کې لازم دیجی دا خبر رشتہ دی جی آغا کسو کارم کئی کنا منکرا که زنانه دی که نارینه دی نو زبرتایم چه تراغی بتا سو روٹای نمیلاوی گی چه تر سو تاسو منز نی کرده منز نی کرده نو دا ماس پخی نوال منزو کنو بیاویم چه بیا بر روٹای خوری خا دا جاوید بای سو پوزیشن دی جی دا خو منز که دیر ماشاءاللہ تکڑه دی خا سلور وقت دیر پا مینه منز کئی و دی سهار منز نیزو پا دیر ماشمانو غنه دیر پا نخروی پاس دا دې اسوس په کور کې برکت مخا مخا راغلی بشکره دا ټول دا کسان خوشاله دي که دی معنا دا اوس دې خوشاله دي ټول خوشاله دي جی ټول خدا غدي جی ها نو جی کدرمن کې تون کو ناج اقبال د شو بس په دنیا کې را واپس اله نو کو ډیره خبرې دي ډیره خبرې ترې دي دا به کوم خدا چې کم دا واپس په باره کې څه خبرې ترې وي هغه موږ وکړی شي اوس به د دې چې کوم پرسنل لایف ته پرسنل جن دی د هغې په باره کې خبرې ترې کوو هو هغې نه اول جی مونږ ته ډېر کال راغلي دي امجد بادشاه اسلام آباد نه مونږ ته کال وکړو او پیرودی نه زمونږ ډېر خوږ ملګری دی ښه دوست دی جی هغه مونږ ته اکثر ټلیفون کوي د هغه هم ډېره زیاته مننه ډېره شکریه یو وروګیشان دې دمالو دمې نه پس بیا واپس راځو د نازیې نه به تپوس کوو د دوی د کور حالات چې کوم دي د فاملی چې کوم یو حالات دي ماشومانو په باره کې ماشومان سره د جاوید ډېر دي ماشاءالله دا به تپوس کوو جی دا ماشوم دی ماشومانو ادا مونږ خبره مثار وکړه هغې کوه چې ماشوم شو جی قدرمن که تونکو واپس راځو وروکې شاندې السلام علیکم جی یو زلی بیا چی تاسو سو سٹیوی آن کری نو زرد اخلاص السلام علیکم تاسو تو ویم جی کدر من گتن کو دی بریک کی جی من بلکل ازگار ناس نیو ستاسو کال ستاسو میسیجی جی من تا دیر زیاد رازی نو دی وقتی جلال آباد نا فضل رحیم سیب چی کم دی جی زمان دیر خوب مرگره دی او ماشاءاللہ یو دیر خب او دا بانگی دیر خب چوکے بانگی ناس نیزی فضل رحیم سیب آقای جی نازی اقبال تاو تاس را دیر سلامونه ویل بی جاوید دیر او زور اخلاص و داغی ماشومان بیجی زرغون او زرک اون تاس را دیر سلامونه ویل بیا جی اتا محمد سیر بیجی زمان بیر خوب مرگره بی سودی نراغره دیر پچوتای بیجی اخپل کلی که دیر آقای سر شوکت علی ناست دیر اون دیر سلامونه ویل بیجی تاس را او دیو سر سر جناب سودی عرب نا اقبال دارد خیل سیر بیجی اغم دې ډېر سلامونه وایي. سلمان صاحب جی زمونږ سره ایډیټر دی ډېر خوږ ایډیټر دی نن سبا بس داسې ګډوډ شوی دی اغم ډېر زیات سلامونه وایي. او ګل خان تاسو به خامخا پېژنئ بالکل خان هم تاسو سلامونه وایي چې کور مو څه ټایم راغلی جی او اورنګزیب جنرل خیل
هغه هم تپوس کوي جی او ډېر ډېر سلامونه وایي اورنګزیب جنرل خیلوي صاحب زموږ ډېر خوږ ملګری دي جی او رزاق زموږ آرټسټ هم دی هنرمند هم دی داسې سینیئر آرټسټ دی جی او ستاسو سره ډېره زیاته مینه کوي رضا خان صاحب هغه هم تاسو ته ډېر ډېر سلامونه وایي جی او اشفاق تورو صاحب هم موږ ته میسج وکړو جی تاسو ته ډېر ډېر سلامونه وایي چې وایي دا وعده وکړئ دا لوز وکړئ چې بیا به تاسو د تلو خبرې به نه کوئ انشاءالله انشاءالله او کنه جی هغې هغې خفه کېږي ویل دا چې موږ خلک تاسو سره ډېر زیات مینه کوي هغې ډېر زیات خفه کېږي چې تاسو او بل جی یو خصوصي میسج راغلی و چې وختي ما دا خبره وکړه چې په ما باندې څوک نظر اچولو والا څوک نشته جی جی نشته جی یو کس شته ما کتل تاسو ته میسج راغی ما ته میسج راغی جی یو کس شته دی دی وخت کې دا پروګرام ګوري او ستاسو ډېره ډېره مننه سخان صاحب ستاسو ډېره ډېره شکریا موږ سره یو کال دی جی السلام علیکم وعلیکم السلام جناب جناب ولا تلا السلام علیکم السلام علیکم ستاسو آواز څوک نه پېژني ما ته دا وایي جی تاسو څنګه یې زه بالکل ٹھیک ٹھاک ہے موبور ہے ساسو کال ملاوی گی لگا دل کو دل سے راہ ہوتی ہے ہاں لالا جی داکھو ماشاءاللہ ماشاءاللہ نبیہ بی بی مراغلے دا اور جانت خان مراغلے دے جی جی اور نبیہ بی بی قدم دیر خو بنی فرمایا لہا مننہ مننہ قدود واپس اعلان واپس رازم او صبح دا دبی خود آواز بتا سما اوڑے ازم آؤ رما جی لالا جی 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 ماوی سیدا نازی اقبال نے عزت رہوں کو بالکل لالو جی دا زمون جی بے خوب لالا جی دے ولایت لالا جی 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 او زمون بس دا سو جی جی خپل خپلوان دی مننه دی قدردان دی زیاد تاسو قدردان دی جی مننه دی مننه او دی زیاد مینه کی او دی جی خپل شوقیا هارمونیم دی غږی جی ماشاءالله او کوشش کی چی دی لکا دا سنگنگ سره دا وړي زیات شوق دی ماشاءالله خا خا دی او اغا سندر دا سپین سپوږمې وای آشنا بچر تبینا دا دا سندر دا دی ډیره زیاته خوښه ده خوښه ده ډیره زیاته خوښه ده جی دا اوس سپینه سپوږمۍ به اوس لالا جی چېرته به ګورو اوس خو ټولې تیارې دي جاوید بھائی کومه یوه سندره ولګو زمون چې کومه ستا خوښه ده نه نه تاسو به بیا به د کور خبرې تر به تاسو مو تپوسونه کوم که نه اوس به سندره کومه یوه ولګوم ستاسو څه فرمایش دی مونږ سره خو دا هم دی چې تازه تازه ګلونه درې څلور ماله راوړه دا هم شته دی جی تیرې قدمو مې بکھر جانے کو جی چاہتا ہے زمون چې دا به صحیح دی جی دا اردو صحیح اردو صحیح ده دا نازی اقبال آواز بھی جی تیرے قدموں میں بکھر جانے کو جی چاہ دا با نازی اقبال نا باون نازی آتا سو با لکھ شانتے ہمیں لگو آئے سدا سندر بیا غزے میں شروع جی تیرے قدموں میں بکھر جانے کو جی چاہتا ہے من کتن کو یو زلی بیا تاسو ته زو د خلاص زو د کومه نه په خیر راغلی وو جی او مون سره دوه خواغه خواغه ملمانه ناس تی جی نازی اقبال د شو بس په دنیا کې دا واپس اعلان کو چې کتا سو ټی وی اون کړي نو تاسو ته بدا خبر به سو پره با معلوم شوی جی د خبر نیوز باندې هم دا بریکنګ نیوز چلیږي تاسو باغه کې هم به تاسو دا کتلی او
دی دا دا بریکنگ چې کوم دی دلته زمون په دې پروگرام کې دی وکړي او دی ویل چې ان شاء الله تعالی دا شو بس په دې فیل کې به مون تاسو سره یو جی عوامو سره یو جی او ان شاء الله تعالی دا نو نو البم چې کوم راځي هغه د نازی په خوږ आवाज کې تاسو باندې زر ډیر زر جی تاسو به تر لاسه کیږي تاسو به اوري تاسو به ګوري جی دی مون ته جی بریک مینس کې دا سه کال راځي دی کال راځي خو یو خصوصي کال جناب دا انورلی جمعه سے دا ابو دابی نا دا وہ دیر زیاد فین دی دا نازی اقبال او دا جاوید بھائی او زرد اخلاص تاسو سلامو نوی منن علیکم السلام او تقریباً یو شپیت کالو سو چی دیو ندی راغلی ملک تا اس خودی تا وہ گورا واپس راشے دل تا تاسو زان نسو دا وادما دا غم کے او لکا شپیت کالو خواگا ٹیم کے خوب ابو دابی والا پیدا شوی منی چی تاسو جیل تے کوشش وکړئ چې تاسو راشئ جی او دلته پاکستان ته راشئ موږ سره دلته کښېنئ او خبرې ترې کوو قدرمن کتونکو نازیه سره اوس د دې ژوند په حوالې سره به لږې ډېرې خبرې به کوو جی نازیه دا راته وایي چې شاعر هم څوک خوښ دی شاعران خو ټول ښه شاعران دي او زما په خپله د لایک زاده لایک صاحب شاعري ډېره خوښه ده سراج الدین مخلص صاحب او زمونږ د سوات عثمان خیالي عثمان خیالی سے جی ازما کلیوالم دے خا خا جی خا جی جی ددی شاعری ما تخل گئی ٹول شاعران خدی او پدوبئی کے نصیب شاعر دے نصیب داغی او سو آئٹم عثمان کڑی دی چے غلے غندے راشا خواتا غلے غندے راشا آغا د دوبی مسافر واغه سندر زما ډیره زیاته خوښه کړه دا نه ډیره مننه نه دی شاعران جی رښتیا و کې چېرته مینه مینه کړي دي دا ټکي مکی راځي د احساسات چې مینه ونه کې بیا خو شاعري نه شي کولی نصیب بای بچر ته دغه کړي داسې به الله دې ورته کېدی شي ځکه چې غلې غوندې زما خواله راشه داسې زبردست غوندې دي ډېر ښه شاعر دی ډېر ښه دی چې دا لایک زیاده لایک صاحب څو دا خو جی زموږ سرمایه دي دا خلک دا ټول شاعران چې کم دي د شاعر یو داسې انسان وي چې هغه د هغې ټکو ته تاسو آواز ورکوئ بالکل بالکل نو د دوی کنټریبیوشن خو ټولو نه زیات دی جی ښه جی میوزیشنز کې هم څوک خوښ دی جی څوک داسې شته میوزیک ډایرکټر میوزیک ډایرکټر جی ټول موسیقاران ښه دي نظر محمد زرو شاکر زیب او نن سبا د گل خان بنوسی په موسیقۍ کې ډېر زیات کیسټ کوم هغه دا وزیروال او بنوال جب اگر ډیر زیات خلک خوښوي نو دا وینم دی آی ون سره شته دي لکه ډیر آی ون سره جی جی اول تم شته ال تم شته نارم ډیر زیات ما خپل دا درې موسیقاران ډیر زیات دا دا درې درې چې کم تاسو یې هغه تاسو ډیر زیات خوښي خو جی دوی سره سره جی دا راته وایي چې سندرغاړو کم سو کم یو داسې سنگر دي چې تاسو ډیر زیات خوښي زما خو الله دې والله صحت ورکی خیر محمد صاحب مې ډېر زیات خوښ دی او په الله دې وبخښي په زنانو کې ګلنارا پاشو کشر سلطانه پاشو اوس کوم دا ژوندي دي که څوک نه دی خوښ ګلنارا پاشو کشر پاشو زمونږ آواز ښه نه لګي کنه بادی زمون دا آواز خانه لگی نو مونگا بس صحیح دا ادیل پکار دا چه خم محنتو کی بیادی فیل تراشی کنا صحیح شو جی جارو جی ایوان نو مسواغ استو نو دیم دغشان سوڈیو تلار شی که ایوان سٹوڈیو تا دا نور نو اغی و سردی زیاد محنت هم کئی ابل دا چه ساده گانه نو اغی ٹیونر ورکی ٹیونر سراغا سر کی نو اغی مخاما خود ریگی دا سنگر جور شما بس کمری تا مخاما خود ریگی رکا دا دا شو جی نکو که دیر زیاد را گی دیر من سبا چه کم دار آگی لکه محنت نکی کنا صحیح پکار دا چه خم محنتو که خط تیاریو کی نو بیارا شی نو من سبا خود بچا شکل صحیح دی و بس لگ رنگ سپین دی نو آغا آواز تا سکون جی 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 بلکل صحیح خبر پنزه کال نو خبر روان دی کمپیوٹر زندہ باد جی یہ سو نمون آخ لیچے سوک باسی ٹیومر دی صحیح دی جی در نوم بچا زکر جی تاس پر بڑا ہوئیم چی دا سی کار دی چی دا شو بس پر دنیا کے بیا دا جیل سی دیر زیاد کی گی کنا چی دا بیا لگ احتیاط کو پکے جاوید بھائی کور کیم جنگ جگڑا چی گی نازی کم خبری باندے دیر زیاد ہو سکے نازی کم ہے وہ دا سے خبر رہے چھے اگر تا سو باندے دیر اگر سارا جی آتا ابا تو زو میں ما اچھے بکل او جارم نو دیر سکی گی چھے تو جارم زما پر مرکی دا خو تا سو جی تشدد کم ہے زما دیام کل کل پلار میرا سنگے سر جی
شوقه ده بس بیا ورته شاپینګ وکړم بس باغې خوشاله ده خوشاله او په خندا باندې دور نه والی نه والی نه زه راځم له کدا چې دا نزیه په ډیر داسې ماشاالله ډیر فانز دي کنه یو دې داسې خبرونه ده خبر شوې چې داسې یو ترور واغه بیمار شوی و سپتال ته تلو و ساغي اپریشن نه غوي زنه نزیه سره ملایوي کوم تا یا نو سره دا غوي امبولانس راغې تاسو کور ته نزیه ته دا غوي بیا ابیا خطی چاک شو آپریشن ہم کامیاب آپریشن ہم کامیاب ہے نو داسی ہم داسی خلق راضی تاسو کو یار از اما زندگی خدا دو واقعی شوی دی خراب نتا تو ویلا نو غیر کتوم کتوم لگ معمولی بنتی بشر کا داسی دیر شوی دی دا امریکا نیو ماشوم و دولس کلن و او داغی دا اس بیا جوندهی جوندهی نو اللہ دلریو کن نی نو اللہ دیو بخی نو آغی تا داکتر تایم ورکڑو چی دا دی تر دی ورزی پور جوندهی اوی پلار تویلو چه ما سپیشل صرف اخری دیدن زده نازی اقبالو کم بیا که زمرا شمانو خیر ده نو سپیشل امریکان آغی ما تا اخبال لور راوسته با نو ما کور تراوسته با او آغی سر ما تا سرانو مویستر خمینه مور سر اوکره چه کل ما تا پتو لگه چه دی دون جوان ده کنه نو جو می خفم شو دیر زیاد نشته ساسو خبره ابیا هم سر ماشاءالله داخل امریکا ولی اللہ پاک هر چاله سیدور کی چیزی دل تا لوکل می کنه تاوی دا سی دا کدا معمولی بنتی اپریشن می دخل زیدی زیاد نازه کی کنه اگوی چی بس اللہ دی بس پت می نلگی جو اندی پاکی کی بود کنه و دا نازی سر ملاو شمو بیا یوازی کنی اندر اس کسان وست را بول می ادرس امبولنس راشی بلکل متاسو آغا ٹیم کے لگا وہ خوشحالی گم دیر زیادہ ولی چاہی ماں سرمی نہ کہی نو زدیر خوشحالی دا ذہن کے واچو ویچ دا خلق آوری نو دے رش بجور شی دنیا نہ خیر دے دے پروگرام نہ بعد والتا ما زڑا مغاکتے بریک بھی جی بریک بالو جی او بریک نہ بعد با دا نازی اقبال نہ با جی دا ورو کشان کے نازی با دا دی پروگرام قربانه به جوړ شي او لږ ډېر لږ ټایم دپاره او بیا به د نازي نه دا هم تپوس کوو چې دا ایوټي خیبر چې کوم دی د هغوی ته دوی په کم نظر سره او کم حساب سره د دوی فیلینګ دي جذبات دي هغه هم تپوس کوو او دوی نه بیا ځي دا هوسټنګ هم کوو وروکي شان دې دما نازي چې ورته لاړ نه شي واپس راځی یو ځلې بیا زړه ده خلاصه زړه ده کومې نجي تاسو ته پخې راغلي وو د خیبر سهار د خصوصي اکبرونې او نازي اقبال جاوید فضا بهی مونږ سره ناست دي نازي اقبال د شوبس په دنیا کې د واپسې اعلان وکړو جي او دې پروګرام کې د دې اناؤنسمنټ او خیبر نیوز باندې هم تاسو د دې نور تفصیلات ګورئ جي اوس به دا تاسو ته وړوکې شانې خبره کوم بیا به دا کال اخلو جي قدرمن کتونکو اوس به تاسو مونږ ته به وایئ چې دا نازي دا فیصله چې کومه ده دا صحیح ده او که غلطه ده دې باندې تاسو مونږ ته خپل رایه راکوئ جي چې دوی د خپلوانو د لاسه د دوی چې کوم ماشومان دي هغوی اغوا شوي وو ژرغمال شوي وو هغو باندې لکه یو مور د خپل قدرمن کتونکو دا یو مور ښه طریقې سره پوهیږي چې د هغې ماشوم یا د هغې ماشومه یا د هغې د زړه ټکړه چې هغې نه بېله شي جدا شي او بیا داسې لاسونو ته لاړ شي چې د هغې کې د واپسي امکانات ډېر کم وي د هغه مور ډیسیژن د هغې فیصله به صحیح هغه مور به څه فیصله کوي که هغې ته دا شوبس ډېر زیات عزیز دی شوبس ته هغه دغه کوي که هغه خپل د ماشوم دپاره ماشومانو دپاره به جي هر څه پرېږدي زه خو دا وایم چې مور خو یو داسې هستي ده چې د شوبس خو دا ډېر وړوکی شی دی کیدای شي چې هغه به دا دنیا هم پرېښي دا شوبس خو زما خیال دی چې ډېر معمولي غوندې خبره د نازي حوصلې ته مونږ ډېر زیات داد ورکوو د جاوید فضا حوصلې ته ډېر زیات داد ورکوو چې هغو د خپل د ماشومانو په وجه باندې دا کار دا فیصله د ډیسیژن وکړو اوس ما حالات کنټرول کې دي خو تاسو به مونږ ته وایئ جي چې دا فیصله ټیک ده او که ټیک نه ده جي کال دی مونږ سره السلام علیکم السلام
السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام جناب نصیب سے. جی نصیب خبر ایکم جو منتا پتہ تے جمع نصیب دو نہ خشر تے نصیب سے سنگے والله الله کرم دا بالکل دا جاوید بھائی رکھنا اور دا ولی غلی زما خال راشا غلی غلی وعلیکم السلام. وعلیکم السلام نصیب بھائی دے سنگے نصیب اور رکھے خیر دے اللہ فضل دے تو سنگے الحمدللہ ٹھیک ہے خیریت تے روح سلام شکر دے دا اللہ. الو جی جی نصیب بھائی آواز نہ درجی نہ زمون لا کو آواز راجی تاس تو آواز راجی جی تاس لا درجی آواز ہاں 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 دیر من پشاو کے گورے والا دیر زبردست مزارا کئی دیر خلق ناس کی دلتا اس دی پروگرام تا دولتا دولتا سلام نوائے زمون لخوا ہاں ہاں نصیب سے بھائی امان اللہ دا غنی بھائی دا دا طول تاسو تا دیر سلامونا وائی وعلیکم السلام طول رحمی نرخلوز دک سلامونا حجی او زمان آواز راجی جی تاستا او بسو وائی تاستا زمان آواز راجی جی آواز راجی آواز راجی آواز راجی کنا نما دا تا پوسو کوچ دا دا نازی دا پارا تاسو شاعریم کوئے جی جی نازی دا شو بس دنیا تا دا واپسی فیصلہ کا دا ٹک دا کا غلط دا دا زبدا وائن چی دا دیرا خدا خجی والے چی دا دا پاکستان دے خور یو گل دا صحیح منانا صحیح شو والے چی دا نن سبا سنگرانا تو گورے کنا چی زیرا زی پیزم یاشتی شپاگ میاشتی کار نا سوا یوان پا فکر کی بیا ورکشی خاجی دا نصیب صاحب زرزر یو تپوس خوما جی چی دا نن سبا چی کم دا جنکی رازی او دا نازی دا دیو آواز کی سونا فرق دے یار از مک آواز مان پرخ تے خا لکه دا چا آواز دیر زیاد خدیجی مک آواز مان پرخ تے نن سبا موزیشنانا او گورا او مخی پخوا موزیشنانا او گورا اوس چې دا کوم ډایرکتران و کوم موسیقران دي دغه اوس چې دا راغون شوي دي هغه پخوانۍ میوزک یې راوچتوي اوازونه راوچتوي و نن سبا بیا دا بل پاغه باندې کوي دا صحیح ده که غلطه ده زه خو وایم چې غلطه ده ښه جي چې تاسو څه وایي هغه به ټیکي که نه جي دا نازیې دا خبره وکړه نصیب صاحب چې دا دبئی والا چې کله پورې ما ته په خپل آواز نه کوي زه نه درځم نارازی با ولی با نرازی انشال دا چه رازی با طول امام یه غاری پسار سترگو بانده منانا ولی نا چه کلا دیوی چه بلا شو می کناو دی پا که زمان آوازو که نو ما تا با پتا لگی زکا چه آل تا کلم شو کی گی عوام چه زمانو ماخلی نو ما تا خام خایت لارازی صحیح ڈیرا شکریہ ساسو دا منی ساسو دا خلوص اور ساسو دا ٹیلی فون کال جی ڈیرا مننا نصیب سے اللہ دے نصیب خلق سر جی آمین آمین دلی وادش ہوئے جی نصیب ډېر واده نه پسه شي مالیات خراب شي نه نه دا ډېر خوشحاله دي ما ته پته ده ښه دا خبره مو شوه نازي که زه تاسو ته دا ویم که نه فرض وکړئ چې تاسو اوس دلته تاسو قربانۍ جوړه شئ جوړه شم او جاوید بھائی پکې میلمه دی السلام علیکم زه قربا نازی اقبال تاسو په وړاندې د خیبر سحر په پروګرام کې حاضر یم تاسو ما ګورئ موږ سره میلمه دی ولې چې زما هم ډېر زیات هغې خوښ دی او زموږ مشر دی عارف قاضي صاحب هغه زموږ ولې خفه شوی په دی کشر دی زمونږ حاجي زموږ کشر زموږ میلمه عارف قاضي صاحب چې ډېر قدردان انسان دی او ډېر عزت کوي زمونږ الله دې د دوی عزت وکړي او زه د چا پروګرام نه ګورم او په خیبر باندې چې کله د قاضي صاحب پروګرام وي نو زه ډېر په مینه ګورم.
پروگرام ډیر شکریہ جی جی بس مدد ته پوس کوی کنه خا جی خا جستا سو مشمن سوری الله دې جی مال د خپل پاک دی جی دا شو شپږ دی جی او قدم سوری جی بس مو دا یو دی جی زو سوال ګران سوال وکړ نه کوی کوی نو سوال پریشان دی کنه دوه خزی درې خزی کنه نه نه زما جی لا نصیب کنه دی خا دا لا دی خکی نو نور کاسو ستا ابا من نصیب تا وای جو تاس تا دعاو کی نو نصیب با مخشی نصیب بای تا بوای دو نصیب بای کوشش سو کئی تاسو والتا دبائی کیو گو ری چرتا داسی نصیب می خشی خجی نور ستا پوسو کئی نور جی تاسو دا چا گانی دیر زیادی آو رئی زما جی ملکا اس دا خو تاسو بیا سوی کنا چی لکا زست تاسو تعریف کن خدا سی خبر نگا ستاسو یو غزل بس کدا سپک نظر دا ز ډیر زیات شوق سره جی چې کله ودکیږم کنه جی جی بیا ز دا ودکیدون اول هغه زه خام خاور بیا مله خوب راځي جندن سے نور تاسو ستا پوس نور جی کی بجلی لار سے بیا مگانا څنګه وای نه نو هغه لپټاپ کې هغه دی کنه جی هغه کې ز دا هغه اورم جی لکه دا سي بجلی خو خیر دا سي ټینګ ز ودکیږم چې بجلی نه جی خجی تاسو نو غصه په کوم خبره ده سي درځي چې څوک زما تعریف نه کوي خا پاغي غصه درده خا او بیا چه خفه شه خوشحالی گئی سونه سات که مطلب سونه خفگانی ستاسو بس صرف یو مطلب ورو کشن دی خبر بندی چه اغا خپل غلطی منی کس او دوم رو وی I'm sorry خا زه بس خوشحالی گئی خا خب بیا خود زر پخلا که گئی بس نچانه متاثر دیر زب مجھے تاس تو دا خبرو کم چھے موین اختر سے بو خایا دا خودے دو بخی آگی نڈے زیاد متاثر ہو مجھے آگی ما شاءاللہ چھے سونا گیٹ نور دس شوق لری ویڈیو سر سر گوری زمان جی زیاد تر شاپنگ سر زیاد شوق بیا زمان دا دیو عادت تے خواب شاپنگ لگا لالکس دگا دیر ساس نکلو پیسو جی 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 نو سعید اکا نا زمان دیر زیاد شوق لے شاپنگ اس بتاسو وائنڈ اپ کر لکا بریک باخ لے خجی بریک بتاسو اخلی جی خواه جی او وڈی کشان بریک او بریک نباد بیا رازو تا سرم خبری کو صحیح را نور دس شوق لری ویڈیو سر سر گوری زمان جی زیاد تر شاپنگ سر زیاد شوق بیا زمان دا دیو عادت تے شاپنگ لگا لالکس دگا دیر ساس نکلو پیسو جی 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 نو سعید اکا نظمان دیر زیاد شوق دے شاپنگ اس بتاسو وائنڈ اپ کر لکا بریک باخ لے خجی بریک بتاسو اخلی خجی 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 وڈی کشان بریک او بریک نباد بیا رازو تا سرم خبری کو صحیح را من که تم کوی یا زلی بیا زرد خلاص زرد کومه نجی تاسو پا خیر راگلی و بیر رشت جناب بیر رشت او ماشاءاللہ نازی اقبال او جاوید بای مونگ سارا ناستی نازی اقبال در شوبس پر دنیا که واپس اعلان نو کو جی او دا بریکنگ نیوز تاسو با هم کتلی نازی ها دا ایویٹی خیبر تا تاسو پا کم دا غبانده گوری جی دا تاسو چه دلتا ناستی ایویٹی خیبر خو چه کلم تاسو متوی چه راشی نو زد دونه پا خوشحالی رازم او زد دسی گانم چه زخپل کور تازم دا زخپل کور گانم او لازم دا غشان موقع هر وقت راولی زیاد تر تاسو سر چه دسی پروگرامونو کی اوزه کیگو عوام سرم گپ لگو جاوید بھائی کیا سو سنگو گوری جی جو خو اس برتوی چھ دی دروغ ہوئے دی سو ہے سار بالکل نہیں شم پاسے دے صحیح چھ پروگرام نہیں کہ سن کو میں ہو چکا لگا خیبر پروگرام کنا یہ سار شپک بجے پاسے کہ میں کم دبارا عائشہ میں لگا من جس گڑی لائے من کور چھ دے بے شک دیر پمین اور دیر پخلوص من راز درتا دا ای وی ٹی چینل یو ادارہ دا جی ساوی ساوی یو پروجیکٹ دے ادارہ دا داوی منو بتا سو خام خاور دل دا ساوی خیر خیگر کار کئی جی دا غی دیر پروگرامون شوی دی دا سواد کم شوی دی پڑی ای خان کم شوی دی چار صدا کم شوی دی دیر دا سی مرگری دی چه آگوی دیو که نصرف مرستا کئی بلکه آگو دیر زیاد پدی که تاون کئی جی صحیح نو زد آویم چه نازیا زد آستا دا خبر او کم چه دا ساوی پا بارا که چه دا ساوی سفیر تاسو جوړ شه متاسب سوال جی ولې نه کار کوم ولې نه جوړېږم
دا لکه د خیر خیګړې کار کې ستاسو بالکل بالکل دا خو ډېره ښه خبره ده خیر خیګړې کار دی او انشاءالله جوړېږم ولې نه ښه جناب دا د سادی سفیره به انشاءالله تعالی دې نه بعد دا نازی اقبال بوی جی جاوید بوی تاسو هم پکې بس لگه دیر برخ باق لی دا خیلی دیر زیادا برخ والا ما آو جی آو نا خب لکه دا سی بچر تا دا سی مون فردو کیچ دا خلقو تلار شو دا سی زمین تا چیل تا نور سوک نشی رسی دین ول تلار شو آگو سر کینو دا آگو سر لگ دیر هلپ کو مدد دا دا سی خبرو تا زر دیر زیادا خوش آلیگم و بیا چی تاسو را سر رای او بیا یو زیو نو دیر خوند بو کی مو بس اعلانو کم چی سر دیر دا سو جنب انشاءاللہ ولی نا جناب نازی اقبال انشاءاللہ تعالی پا پاکستان کی دا ساوی دا عرب سفیر ای جی انشاءاللہ تعالی او دا خیر خیگر پا کار کی انشاءاللہ تعالی دا با تاثر ای تاثر برا جی جی یو دیر امپورٹن خبر دا دی کور پا والی سر دا لگیا ما وقتی ما تا پوسنو کور نازی اقبال تاثر دا پنزو وقت نون شکم دی اغا کور کی آخو یو سخت قانون دی اگه نباد لکا ما آغا تایم هم سوچ کرده چی کلا تاسو دا انونسمنتو کو نو تاسو پا دی که دا خبره لکا آغا تایم که همو نکلا تاسو وی کنه چی سزر کی سزهن کی وینو آغا تایم که آغا خبر بار رازی تاسو مدرسی خبر اکڑا تاسو دا خیر که گری خبر اکڑا دارتا وی چی دا قرآن پاک سر قرآن مجید سر دی لکا سون مین استاسو دا سون تاسو ویلی ری و سون استاسو جی زخو تقریبا دا اتو کالوم که دا نهو کالوم دیر زیادا وڑوم که نا او چی ما دا قرآن پاک ختم کرده ده او زما مور دی اللہ لری زما امی چی آغی ما سر دیر زیاد محنت کرده ده او دیر زیاد پا مینه بانده آغی لکا غطیم خوز وڑوم ما شمال خو پیسو تا دیر خوشحالی گی که نا یو سی پارا سبک با ما پا شل روپای ده ماشاءالله زما مور بابا ته ډیره ګرانی وکړه تاسو ډیر ګران دغه زما می بابا ته 20 روپۍ درکوم دا سپاره کده ختم کړه نو ما به خزر یاد کړه کنه نو لکه زما مور ما سره ډیر زیات الله دې لري ډیر مهنت او ډیر مینه سره ما ته قران سبق خودلې صحیح نو د قران پاک سره لکه چې قران پاک تاسو یو ځل وې لکه بیا بیا تاسو وې جی هغه سره سره لکه برکت هم راځي او نور زړه کې جذبات هم پیدا کیږي بالکل بالکل نو دې سره ستاسو کور ماحول لکه بالکل خامخا میاشت کې دوه ختمونه یو ختم تاسو ته پته ده لکه قربان شم قرآن مجید نه دې لپاره بس هر وخت بنده له پکار ده چې ټایم وباسي خو زه بیا هم میاشت کې 15 ورځو کې یو ختم خامخا کوم دې لپاره هم ختم کوم کور کې که نه ستاسو خبره چې برکت وي برکت وي جی او دا ما سره زما د مور ښېګڼه ده الله دې لري چې او اوس هم چېرته تاسو بهر ځئ نو د قرآن مجید د ویلو لکه ټایم تاسو ته ملایي جی لبا کې د ځان سره پرس کې ورکوټه قرآن مجید وړم ها که زه جاس کې ناست یم په سفر روان یم نو هم خپل تلاوت کوم جی تلاوت کوي ماشاءالله دا جاوید بھائی تاسو خو به ډېر خوش نصیب یې ځان ته خوش نصیب وای کنه ډېر زیات لکه ګوره کنه لکه اوس چې یو خو خزا زاد داسی چی اگر دیر مینه کهی تاثره و بل دا اسلامی تعلیمات بانده هم پورا پورا عمل ته نزا خو کور ستاسو جنت ته ستاسو بدواگان جنت ته انشاءاللہ تعالی دا جنت با قائمی بدی جنت کی ماشاءاللہ وارا وارا چی کم دا غای جنتی دی اگر سونه دی ماشمال دا تقریبا دری دی تاسو خدا بس صحیح شو دا راجی جی مونگ اکثر لگو زمان شفل دی نو نتا سو دا درو خوش پد نه دي تاسو یقین نه دي یقین نه نه دي دا کجی کبرمن کتون کو جلی شه نو سره سونا ٹائم دي خیر دی یو 5 منٹ بتا سو برم کلی شي خیر دی زب ریکویسٹ کو مزه کته یو خصوصی یو دو اناؤنس منٹ کی اگر کو جی مزدا ویم چې دا تاسو سندر چې کما ده کنه جی دا اوله غوی اغي نه بعد تاسو لږ واپس راشه یو دو دو 3 منٹ پاس نو بیا به موږ وایند اپ کو جی نو دا نغمه आवाज کې یو سندر تاسو ته لږ کی بالکل ولی نه زمونږه مشره دا غم ولی نه تاسو وای جی بالکل زمونږ په واسه زمونږ سره ورسنګ بی بی سندرم شته جی جی کم یو تاسو ته ولګو چې کم تاسو خوخه جی گورنمنٹ کے تن کو دا نغمی لیوی پاواز کی جی دا اوڑو کی شانتے دا سندر دا دا سندر گورو سندر نا پس بیا واپس رازو چر تلار نشے جی طلاق او دا ایکسیڈنٹ او دا سیزن چکم دی تاس تو خلق کانٹیکٹ کئی دا سی او چینل بانے کو اگل تا نو ماک لئی پٹیم چلے دلے آو یہ چینل بانے چلے دلے جی آو آدھے تیز ہوگا نا آگا چینل
بس زبداو ما چې سکیږي د خ دوست د لاسه کې صحیح چې په کوم دوست ایک بار کې نو هغه دوست در سره دا کار کوي صحیح لکه زما خو د دې دنیا کې زما صرف یو څلور پنځه دوستان دي چې د هغې نه معلوم دوستان مې ډېر دي خو لکه اعتبار والا اعتبار والا یو څلور پنځه یو څلور پنځه کسان دي چې زه په هغې ډېر زیات اعتبار کوم یو اقبال بهی دی یو نصیب بهی دی یو زموږ ورور دی ولید بهی بحرین کې اوسېږي یو نور اسلام بھائی نے صحیح لیکن پردیس دو دیر زیاد بار لیکن ہر یو ملک کی یو زمان دری ماما دے شانور نومی دے ما تیلور ویلی دی او آغی ما سر دیر زیادہ مینہ لری لیکن دخپل بچون ہم زیادہ ما سر مینہ کئی صحیح اچھو پا ما سر تکلیف ہم راشنو کد دنیا پا ہر گوٹ کی آغی مال ازان را رسی صحیح مدار سی خبر راشی اتاس تو سوک تیلیفون گئی چی ہاں بھائی دا کار شوی دی کنه د شوی نو هغه ټیم کې څه جذباتي څه سوچ نو بس دې سره عادت شوم دا روزانه ټلیفون نه سو کو چاره نازیا تور زړې دې خاون خرڅ کو چا طلاق ورګ چا بس خاون ور نو تپې دا ډېر خبرې دې بدې سره لکه موږ په دې تو کال کې دومره عادت شو خلک وي دې پر چ خپل आवाज ورته بدل کوم زه مو جی دا کار شوی دی موبایل ورته بند کړ او اکسیډنٹ ولا خبر کو ډیره سیریس و چې ما نه تاسو ته او تاسو ما تر ټولو کړی ما نه جی خدا دې بازار کې ما ماشومان را سره دې تاسو راغلی مو یې کنه او کنه نو ما وی الله دې خیر وګړي دا څنګه کار شوی دی یو چینل باندې دا اردو چینل دی او دونه تیزو چې هغه دا ټیکر مو چلو بالکل هغه دې باقی دې ناس مان لکه ما ٹی وی لگو لا دے کے باقی لانے نہیں ماتا آواز کو ارا شدا ہو گورا ہوندا پڑھاؤ کدی سی نہیں کرے دے ہاں دے کے بعد دی تو سملاوی گی چما پسی دا خبر جوڑے زہرہ ندم چ دی تو سب فائدہ دا لگا چما پسی دا خبر جوڑے دا سی لگا چ کم کسان دا سی چ لپا کا وی لذت ور کڑی چما خپل عوام باند دون یقین دے زکنن سم ناز اقبال یم ٹک دما محنت دیر کڑے دے ہمالا عوام دون من را کڑے دون عزت چ زم کدا خلک ما پسې سونم خبره جوړ کې او عوام ما ته پته ده خلک کې دي شي او دو نمونه تاسو هغه شي او دا سو دي چې دا خپل کسان نه ټول خپل کسان خپل فیلډ والا کسان ما پسې ده بار نه تاسو سره دی او دن نه لګه دا سي جی جی مخامخ راشي خور می د توی رور می کنه پسې شاره پسې خبره زیات تر بار ملک دي کدل ته نه نه دل ته دي کدل ته دي بل تم دا اوی دا خبره کوي او جی او بار کیو بار ملکونو کوم دا کی سو ایجنټان وای نو هغه خامخال تم کار کوي او سونمونه خو بلی ما تاسو ته وی کنه زم د زیات تر زم د فیلډ داخله کې بل پس ډیر خبرې کوي د فیلډ کسان جی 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 د فیلډ والا انډیا والو ګره سونه په اتفاق باندې کوي او شو وی یو پروګرام می سونه په اتفاق باندې غي کی نی پاسې کنه بیا خو د لری خبره ده جی د هندستان د لری خبره ده د لاور تلارشل ته یو بل سر سونه مینه کوي جی او زم د تلارشل ته یو بل سر سونه مینه کوي د پاکستان چې کوم زه په دې خبره ډیر افسوس کوم ډیر خفه يم په دې خبره خفه کیږم چې زم فنکارانو پلو کې اتفاق نشته جلسی ډیره زیاته ده ډیره زیاته ده دا سوچ نه کوي چې د لکه کم عزت الله ورکړې زه د نه نشم ماغستې صحیح دا الله کار دی بس ما دا خو د زړه خبره کوم چې بالکل په یار دوست بیخي د بار لږه په کار صحیح او بس خپل سوچ خپل ذهن هغې له کاره غسل په کار دی صحیح او بل د خد دو سره د کور تک را تک نه ده پکار صحیح زکه چلن سبا پچایت بار نه ده پکار صحیح او زما چې دا کوم دوستانه راغی ته د مینه او د خلوص تک سلام الله ورته وړاندې وعلیکم السلام او نور چې کامران صاحب جی نه خاطر دا باقی اپ کی خیر او اپ کی خجی تاسو سو کامران صاحب کامران صاحب ډیر زیات زم سره مینا لري او دا غي نډی را منه نډی را شکریا ډیر ښه انسان دی ډیر مهرباني ډیر شکریا هغه هم تاسو رجی ډیر زیات مینا د تاسو ډیر زیات مینا د جاوید تاسو ډیر زیات د تاسو کور دی چې کلم تاسو زړه وی کلم تاسو را خپل غواړي اخبار خیبر د تخور اډیشن د اخبار خیبر د اسلام آباد اډیشن دا د اخبارونه چې کوم دی دی تاسو سره ډیره زیات مینه کوي د دیو چې کوم دی کې کار کول ولا خلک دی هغه تاسو سره ډیره زیات مینه کوي د دیو چې ولا تاسو سره مینه کوي کې ټو چینل تاسو سره مینه کوي او ای وی ټی خبر تاسو سره وګ په ګولار دی جی ان شاء الله تعالی او دین آباد به جی دا سادی سفیر هم تاسو جوړ شو جی ماشا الله ډیر مبارک شي جی یو زې وزو کنه یو زې وزو ان شاء الله تعالی دا خبره ترېم کو جی کرمن کتن کو تاسو ډیره نازی اقبال دا اعلان کو چې د شوبس په دنیا کې هغه واپسی اعلان کو او شو جوات او هم تاسو راغی ډیسکس کول چې د ماشومان په وجه باندې دا ماشومان چې هغه شنو چا کړي نه کړیو چا سو سو کړلو هغه کړي نه کړیو او هغه کړیو خو یو مور د خپل د ماشومان د پاره د
دینا غټه قربانی ورکول شي نه کم بدمعش نه پردی څوک نه خپل خپل دي خپلوانو او د یو مور د زړه نه څوک مطلب نه دي خبر او ما خو وختیم تاسو دا خبره کړې وه چې کیدی شي چې نازی اقبال دا خبره هم هغې ته کړې وي چې ته خو دا شوبز دنیا وې زه دا دنیا هم پرېښودو ته تیار یم زما ماشومانو ته سم وایه که زمن کتونکو همدې سره جي دا نننی خصوصي پروګرام خصوصي خپرونې خیبر سار دا تاسو اسلام آباد سټوډیو نمبر ون نه جي نیغ په نیغه وکتئ خصوصي خپرونې په دې حساب سره وې چې نازی اقبال د شوبز په دنیا کې دا واپس اعلان د دې پلیټ فارم نه وکړو او انشاءالله تعالی بیا خو به نه ځئ جي نه دا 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 بیا چې لاړ نه شئ انشاءالله بیا به تاسو انشاءالله تعالی به نه ځئ جي د عوام د ولس دا داسې څومره دا پښتانه دا تاسو ته ویږي عوام مونږ سره ای او د دې مینا یم د کشانو ان شاء الله زبنه زم بیا او چې کله ما ته پتو لګی دا چې عوام اوس زما واز نوري او مطلب زما واز نه خوخی نو بیا به زه په خپل بیا به زه زم دا فیل به بیا زه پرې الله دې مرګی چې شي دا ما په کې شوې دا وګوري کنه انسان دې غلط شي الله دې نه کیږي دا چې وخت راشي د کشور سلطان ګلنار بیګم اوازونه تر اوسه پورې خلک اوریږي دا څنګه کیدی شي لا خو ستاسو دون عمر هم نه دی ستاسو فیوچر ستاسو مستقبل ډېر برایټ دی او دلته دا څونه پښتانه دي تاسو ډېره زیاته مینه ښه اوسه تاسو آباد اوسه بریالی اوسه دي قدرمن کتونکو موږ راکړې اجازه ان شاء الله تعالی بلې جمعې له ستاسو په خدمت کې بیا حاضری کو تر هغه پورې چې تاسو خپل او د ګیر چاپیر خلکو ډېر زیات خیال وساتئ ډېره ډېره مننه پاکستان زنده باد